زمانہ کې یو زرزل نبرتو کی سړې زنه کوم که هر څومره بغاوتو کی سړې رشتہ چې پاسمان مان خدای نوی جوړ کړی یار نشته که هر څومره محبتو کی سړې کسبین دې او کتور دې که غریب دې که مالدار دې پکار دې چې د هر سړی عزتو کی سړې